ته خفیہ ایجنسو نه څه اطلاع ملو شوی و چې علیزو عزیزو کلی کې یو کور دی او غازی کې ډیر لوی مقدار باندې بارود او اسلحه پراته ده. آی باندې مونږ یو کاروای وکړه، آی کې مونږ ته 19 هینڈ گرنیٹ، 23 فیوز سرگولے، 11 عدد میگزین، 14 عدد بند بکسے سرگولے، 72 RR7 سیکنڈری اور یو مارٹر گولا سیکنڈری، چھوٹا 2 عدد بیرل دو شکا، 8 عدد بڑا ہینڈ گرنیٹ، 42 عدد راکٹ لانچر فیوز. دا شیزونه مونږ په تحویل کې واخیستل دی کې به ان شاء الله سی ٹی ڈی والا باقی ایف آئی آر وغیرہ به هغوی کوي او آئینه پس به تفتیش کیږي. ذوالفقار حسین ولد محمد ابراہیم سکنا عزیزو کلے دا دا کور نمبر برآمد شوی دی.